خبره کته ته نشو ویلې زباوی دا وایم دا ودرې دا وخت ظالمه خپل سر کې سپین ولګي مړه سترګې مو شرمېږي څنګه وي ته وایې یار معلومه وي ته مو که خپل به ته وکی مړه به ته مو شرمېږي پوه شو علي سدي زادې بړم ښا نو څنګه څه وي مړه کولې وخت ډېر خانه دا آزاد ډېر علاقه الک خیر خدا تکه او خیر دا کور کې موشوم خنه دا ډاکټر ته بیا خزاور سم الک زغه څنګه ولا لته څنګه چې دلی نو سي یاره مو خزانه شته چې بس رینګو کې راشه درزن بچی دی ولا ما خو دې لار شي بیزتی چې لار شي بیزتی غریب ارزق ته بوده ارزق ته بوده غریب تو ما بس ته ظالم بچی څه کې جړایې می سادي سو ورسره پکړی تا چې وګورو کنه وګیو کنه تبا نورم ستاريږي زور دی پس کینه ګیره باندې لاګیا دا مزدوري کوي ته دا خپل کار روزګار کاوا خپل جیب خو دې ډاکی کنه کله دې مونږ غوړې کله دې فلور نه غوړې مړه دې کړه ته مونږه غوړې خو ته وایې چې بس بار دې نه وې زما خړستر گئی نا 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 مړه ته به هم داسې مرګېږي وده دې رانه ونه لیدلو مړه نو څه وکړم اخر ته خو راته ووایه که نه مړه قاتل خو نه کوې وده کوې مړه به سترته دا وکړه.